کم ویب سایټ چې ما تاسو سره پیسو ګټلو لپاره درخوادلې نن دا غیر لپاره دا بلی ویډیو دا هم نن په دې ویډیو کې به تاسو درخایم چې تاسو به په دغه ویب سایټ کې یو ټاسک څنګه کمپلیټ کوئ. یعنی فار ایگزامپل تاسو پکې یو ټاسک کول غواړئ هغه به تاسو سر ته څنګه رسوئ او تاسو به د هغې پیسې څنګه ملاوېږي ټوله طریقه به زده کوو. په دې ویډیو کې به صرف تاسو سره ټاسک کمپلیټ کولو طریقه درخایم. ګورئ د ټول نه به تاسو دا ویم په دې کې مختلف ټاسکونه وي. په دې کې د $2 والا هم وي، د $3 والا هم وي، د $1 والا هم وي، دغه شان دي $0.30, $0.20 والا هم وي. نو که تاسو ډایرکټ د $2, $3 والا ته لاس اچوئ نو تاسو به پکې ناکامه کیږئ، ځکه اول د دې یو سټریټجي ده چې هغه تاسو وپېژنئ نو اله به تاسو بیا غټ ټاسک هم کولی شئ. نو ډایرکټ به تاسو غټ ټاسک نه کوئ، د وړوکي ټاسک نه به سټارټ اخلئ. چې تاسو په سټارټ کې په وړوکي ټاسک باندې پوه شئ، د هغې مکمل طریقه زده کړئ، دغه شان تاسو بیا غټ ټاسک هم په اسانۍ سره کولی شئ. اوس ټوله طریقه درخیم په دې کې به مونږ یو ټاسک په صحیح طریقې سره کمپلیټ کوو څنګه او د هغې به مونږ ته پیسې څنګه ملاوېږي. زه د موبایل سکرین طرف ته او دغه طریقه درته زده کوم. که ویډیو مو خوښ شو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ. ډیره مننه. اوس ګورئ دوستانو دا ویب سایټ مرا اړول دی. کله هم چې تاسو اکاؤنٹ جوړ کړئ نو تاسو به کار په دې کې څه څه کوئ، دې کې به تاسو ارننګ څنګه کوئ، نو په دې کې کارونه ډېر زیات دي. صحیح ده، دا وګورئ دا کارونه پکې هم دي. یعنی تاسو پکې سرویس هم ورکولی شئ. دلته دا کس دا سرویس ورکوي په $3 باندې، یعنی دې کار کوي په $3، دې هم په $3 کوي. دغه شان تاسو پکې سرویس هم ورکولی شئ. خو دې کې نور هم کارونه دي. زه تاسو ته چې خیمه چې هغه هر څوک کولی شي، شارټ کار دی خو لږ محنت پکې ډېر دی، پیسې کمې خو چې تاسو لږ ډېر کار کوئ نو تاسو ملاویږي پوره. بیا دلته به تاسو کې رټون نول براشي په 3 لاین به کلیک واخلئ. دلته چې تاسو اکاؤنٹ بایر نوی پری لانسر وي دغه شان دي. صحیح ده، بیا به تاسو کې را به شي په دې مایکرو جاب به کلیک واخلئ. دلته به تاسو په دې پاین جاب باندې کلیک واخلئ. کله تاسو په دا کلیک وایئ دلته به تاسو راشي. دلته به دا ډېر شی کیټیګری یعنی هر سره واخلئ. تاسو به څه کوئ په دې اولنی جاب لیول باندې به کلیک کړئ، سټارټر به اپلای کړئ. دا اپلای شو، اوس په دې پسې کیټیګری باندې چې کلک کړئ دلته ډېر زیات کیټیګریز دي. یعنی تاسو پکې کم جاب کول غواړئ نو هر سره لی. که تاسو پکې کیټیګری نه سلیکټ کوئ نو دلته به تاسو سره خپله کیټیګری راخلی دا جاب دي. په دې کې صحیح ده، دې کې ډېر زیات جاب دي. خو د ټولو نه اول تاسو ته بیا هم تاسو به دا تعدي هرس چېرته هم نه کوئ چې ډایرکټ د $2-3 والا کار شروع کړئ، ځکه په دې کې به تاسو ته ډېر زیات مشکل لازي. تاسو ویب کمپلیټ کولی نه شئ، هسې وخت به ضایع کیږي. نو تاسو به چې کله هم دې کې جاب کوئ تر ټولو اول چې تاسو به سټارټ کې سټارټ اخلئ، کنه تاسو ټولو نه اول سټارټ اخلئ، د وړوکي جاب نه سټارټ اخلئ. فار ایگزامپل دا وړوکي جاب دی، په دې تاسو ته کلیک کوم. ګورئ دلته به تاسو کوئ چې کله تاسو سردا پیج روانی پاول کې چې څوک نه وایي کنه سر به دا راخلئ. دلته به تاسو میل سلیکټ کوئ یا پی میل، یا پی میل به سلیکټ کوئ. بیا به تاسو ډیټ آف برتھ ورکوئ، هر څنګه چې ورکوئ صحیح دی اړو نه. بیا به تاسو سی ٹی ورکوئ، په دې کې بیا به تاسو پوسټل کوډ ورکوئ، هر یو چې ورکوئ. دلته بیا تاسو ځان دپاره یو سیکیورټی کوشچن جوړ کړئ، دا په کار راځي اکثر د ویریفیکیشن دپاره. یعنی تاسو نه په صدا کې وغواړي، ټیک شو، چې کله ویډرا کوئ یا څه کې تاسو نه وغواړي، ضرورت نه راځي، خو بیا هم راشي. دلته به تاسو ورکوي سیکیورټی کوشچن، سمپل ورکوئ، داسې ورکوئ واټ از یور نیم لاندې ورته خپل نوم لیکي چې تاسو ته بیا یاد وي. دلته بیا په سیو باندې کلیک واخلئ. مزګوره کله چې تاسو په دغه کلیک کې دا جاب به تاسو سره اوپن شي، نه تاسو نه صرف یو پیره غواړي. صحیح، اوس دلته دی وسه وي وی کاپی اینڈ پیسٹ د فالوئنگ لنک انٹو یور براؤزر. وی دا لنک کاپی کړئ خپل براؤزر ته او بیا پریس کړئ په لنک ٹو ویزٹ. په لنک باندې به کلک کړئ. بیا به تاسو لس پوسټونه په قلاره وګورئ. صحیح ده، لس پوسټونه به وګورئ، هر پوسټ کې به ښکته ویښته ځئ. صحیح ده، او بیا به آخري څلورم نمبر د آپشن دی پالو. وی دا لنک ته دا پالو کړئ. دلته به تاسو لیکلی چې وی پی این دا قسمی سی به نه استعمالوئ او چیټنګ دا به نه کوئ کنه اکاؤنٹ بلاک کیدای شي. دلته تاسو نه دویم سیز اهم داری چې دا غواړي ریکوایرډ پروف. کله چې تاسو دا ټاسک کوئ کنه تاسو نه بیا پروف غواړي چې دوی بیا هغه وګوري چې آیا تاسو کړی کنه. د دې سوی سبمیټ د 10th URL پوسټ ویزیټډ. کله چې تاسو لسم پوسټ ورسئ کنه یو یو وګورئ لسم ته ورسئ نو د هغې URL به مونږ ته راکوئ. او دویم کې وایي پلیز گیو 2 URL آف د ویب سایټ یو ویزیټډ اینڈ step 4. step 4 کې چې تاسو کوم ویب سایټ ویزیټ کوئ په هغې کې مونږ ته 2 URL راکوئ، د هر ځینې چې راکوئ. دلته دا ځینې دي، په دې کې به تاسو پیسټ کوئ. زه تاسو ته شارټ کټ دا جاب کومه دا ګورئ. ټول نه به تاسو کې دا لینک په دغه شانتي کاپی کولی شئ هم او په ځای پہ کلک کولی هم شئ. صحیح ده، خو زه به په ځای کلک واخلم. پہ ګورئ کله چې تاسو را دا کولاو شئ کنه دلته دوه آپشنونه ورکړي. یو کلیک هیر دی، یو د لینک ټو ویزیټ. تاسو ته ویلي چې په لینک ټو ویزیټ به کلک کوئ. صحیح ده، په دې به کلک واخلئ. چې کله په دې کلک واخلئ دا پیج به تاسو سره کولاو شي. اوس په تاسو په دې کې لس پوسټونه چې دی هغه ګورئ. څنګه به ګورئ؟ ګورئ دا یو پوسټ دی، ما په دې کلک وایي سوپر ریډ مور. دغه شانتي به ګورئ.
یو شو حساب وای په بیا به بیک شي دا دی دویم شو دا دریم شو دا سلورم شو دا دی پینزم شو شپگم شو دا دی وم شو دا دی اتم شو دا نهم شو دا دی لسم شو ٹھیک شو لسم چکل تاسو رویخ تا پر راشه او گوری کنا دلتا تاسو نا دا دی لینک واری دلتا تاسو پا دیزی کلک کئی دا یو آر ایل دی دا با کاپی کئی چی دا کل کاپی کو اس پا دست شی بیک او را بشی دا ویب سایت برواد ہوئی دلتا تاسو سوی سمیت دا تینٹ یو آر ایل پوست ویزیٹید لسم کم پوست چی تاسو ویزیٹ که دا یو آر ایل دلتا ورکی دومن کاپی کو دلتا ورکو صحیح شو دا شو اس لاندی سوی پلیز گیو ٹو یو آر ایل آف دا ویب سایت یو ویزیٹید ان سٹیپ فور سٹیپ فور کم دے دا سٹیپ فور دے تاسو بس اوکے دا ویب سایٹ بہ وزٹ کئی بس دا شاندی سلیکٹ آل بکئی ڈائری کی اوپن کولے ہم شئی کاپی کئی پبل زی کی لاگ ان کولے ہم شئی دو یو آر ایل غختل نو یو بدا کاپی کو رابڑو دلتا ادا و پیسٹ کوئے یو پیسٹ شو بے برا شو دلتا دا بہ وزٹ کو دا دی یو آر ایل با کاپی کو دا برا شو بیک دلتا دا بور پسی پسی پیسٹ کو سیدا گورے دو شو پروپ پورا شو بیا بسو که پری سمیٹ پروپ پا کلک واخ لے گورے دا سمیٹ شو بیک را لما وچی هر کل دا ریویو شو دا اس پا پینڈنگ کی دی 0.30 $300 دی تقریبا 0.030 خواه دا بوس دی ریویو کی چکل ریویو کی اور بس کی ولا کی دا تو پک کی ولا کی ہر سوچ ولا کی دا بی دی زی تروا وڑی چکل دیو کا تو صحیح ہو اس دغه نه علاوہ کته برا شی پک درا زیا ډیر شی جواب زی پک ډیر شی صحیح دا دا فار ایگزامپل لیو یوټیوب یو منټ لا واچ کی پدی من کلک کو دی کی سوی گو ٹو youtube.com سرچ وی دال ته سرچ کای دا سرچ کای اور پریس فلٹر دین پریس لاسٹ آور آر ٹوڈے بیا با پوائنٹ دا ویڈیو بگوری دا لنک پہ دا تم نیل ہر سبب پی دست اوخی بیا با سو کئی پلیز لک کلوزلی ایٹ دا تم نیل اور یو منٹ دا پارا بھائی گوری پروف تا سن سواری راشے وہ سبسکرائب کوئی بھائی نا صرف ویڈیو بگوری یوزر نیم دا نواڑی یعنی کم نیم چیتا سر واخ لی کنا اگر بیا دلتا ورکوئی اور بیا با سو کئی اینڈ آف دا لاسٹ تھری ڈیجٹ فرام ویڈیو لنک دا ویڈیو کم لنک چی تاسو کم ویڈیو ګورای کی باخری دری ان سی وی هغه تاسو روا لیدل ته باور کوي پروف دلته ور کوي دی او سبمیت پروف کلیک کړه شان تاسو دا هم کتل شي ګورې نور پکې هم ډیر شي دی فار ایگزامپل زبل یو تاسو ته کوم دلته آسان شان دا کم اس ای او چی دی کنه دا آسان وی صحیح ده دا یو بم کلیک کو خدا بل یو دا وس بل یو جواب دی صحیح ده دا وس ګورې دی کی سوی دی یو آر ایل ته لاړ شه دی ولنی سټیپ کی تاسو ګورې وی دا یو آر ایل چې په دې کلیک واخلا وہ جی کل دے تلاڑ شی نو 40 سیکنڈ صبر بو کے او یہ بشپک پوسٹوں نے چیری اب ون بائی ون وزٹ کے خا خطا اس دل تو سوئی چی وی پی این دا بنا استعمال ہوئے چیٹنگ بنا کوئے صحیح دا بیتا سنا پروف کی سواڑی پروف ترا شی گورے پدی کی چکم پروف واڑی کنا سوئی سبمیٹ دا لاسٹ پیراگراف اف دس آرٹیکل دا آرٹیکل ور کرڑے ہوئے دی لاسٹ پیراگراف پمون ترو لی گئی او دویم سواڑی پائنٹ دس کوڈ لیٹسٹ پس سیکس پوسٹ او لن چې تاسو کم شپک پوسټونه ګورئ کنه پای کې تاسو دا کوډ راشي نو دا کوډ به مترا لګي نو سو مونږ سٹارټ واخلو او ورزو ګورو با صحیح شنو مونږ بسو کو په دې ویب سایټ کم لینک چې په دې و کلیک واخلو لغه شان دي دا ټول کاپی کو بیا به اوپن کو دا یو دی دا ولنه دې په دې و کلیک واخلای صحیح دا وس دی کی بتا سو بیسو کئی پدی ہوم با کلک کئی
په هوم کلیک کې دا موږ سره راغسته په دې کې دا ولنی کم شپږ آرټیکل چې لیکن دا بوس موږ ګورو نو څنګه به ګورو راځي په دې ولنی کلیک واخلی د سی برازی ښکته بیا به راشي دا دویم نه په دې ریډ مور کلیک کوي دغه شانې دا به سکرول ډاون کوي خو دلته به په قلاره سکرول ډاون کوي ځکه په دې کې کوډ دی چې کوډ راشي صحیح ده دا دویم شو دغه شانې دا دریم شو په قلاره به راځی صحیح شو بیا به بیک شي دا څلورم شو دا دې پنځم شو دا کوډ دی په پنځم پوسټ کې دا کوډ دی صحیح ده دا کوډ به تاسو کاپي کوي کاپي به یې کوي او دا به وګورئ ښه دغه شانې تاسو له به کوډ یا بره سر کې درکړی وي یا به یې ښته ویښ کې درکړی وي یا به یې تاسو له ټایم درکړی وي چې یا ټایم پوره شي کوډ به درکړي بیا به بیک شي کته به راشي شپږم موږ د شپږ پوسټونه ویلي نو دا شپږم به موږ وګورو او زموږ کار چې دی مکمل شو خو یو صرف پکې بل پاتې ګورئ ورته کوډ به تاسو کاپي کړی وي نو بیا به راشي کوډ به دلته پیسټ کوي دلته دوی موږ نه کوډ غواړي دا کوډ دی موږ به پیسټ کړو دغه کوډ دا شوی صحیح شو دا کوډ ورله موږ ورکړو اوس دلته دی وایي چې موږ ته د دې یو آرټیکل دغه راولېږئ لاسټ پیراګراف کاپي دا به راشو موږ په دې ویب سایټ کې به سرچ کړو د دې چې کوم ویب سایټ دی دلته به سرچ ته راشو او دا به دغه شان دی پیسټ کړو او سرچ به یې کړو چې سرچ کړو دا یې راواخیستو دا په دې به موږ کلیک واخلو بیا به څه وکړو بالکل ویښته به راشوې ویښته راشو دا لاس پیراګراف دی د دې ځینې والله د دې پورې دا لاس پیراګراف ته کاپي کړو بیک به راشو دا به ته دلته موږ پیسټ کړو په سبمیټ اوس ګورې دا دواړه پروپ وشو په سبمیټ پروپ په کلیک واخلو دا هم وشو دا ګورې دوه پینډینګ دي د تیس تیس والا یعنې زیرو شریا ساٹھ چیس او شو دغه دی ښه دا به پینډینګ کې دي دا کمپلیټ شي دا به اوس موږ ته دی راکوي دغه شان دي تاسو په دې کې نور هم جاب کولی شئ خو دا ما تاسو ته وایي تادي به نه کوئ غټ جاب به ډسره کوئ هم نه ځکه تاسو ته مشکلات راتلی شي واړه واړه جاب کوئ په دې وړوکي جاب بنتی نه دغه نه علاوه دا لازمي نه چې وایي تاسو زما ویډیو ګورئ تاسو پوهیږئ نو په یوټیوب کې سرچ کوئ کم جاب چې کوئ لکه پر ایگزامپل داری وایي ټیلیګرام جاین ایډرا دا په یوټیوب کې سرچ کوئ چې هاو ټو ډن دس جاب اینڈ سپراٹ گیم تاسو به مکمل طریقه خی کم جاب چې کوئ ځان په یوټیوب کې پوه کوئ تاسو په اسانۍ سره کولی شئ بیا تاسو ښه ارننګ کولی شئ چې وړوکی جاب کوئ دغه شان دي به تاسو اخیر غټ جاب ته ورسئ نو بیا به دې ښه ارننګ کولی شئ اوس په دې کې نور هم ډیر کارونه دي که چانس میلاو شو انشاءالله په هغه نورو به ته هم سټیپ وایز ویډیو وکړم نو دغه شان دي تاسو په دې کې وړوکی ټاسک کولی شئ که ویډیو خوښ وي ملګرو سره شیر کړئ دغه شان دي نور مزید ویډیو لپاره موږ سره کنیکټیډ اوسئ څه قسمه مسئله وي کمنټ باکس کې کولی شئ ډیره مننه د الله